but it's appreciated. Yes. Yes. ولي غصادة تشيش تبارا. نا بوي غمام جلس and maybe جلسا شا دا تشيش تخجلس. I don't know. Okay, everyone is jealous from you. یو چالی کلی وای امان لا یو جنی سر جور دا دروغ وای وای زی گلفرین نلرم نو جی نیم وای ماری دلی پا لندن کی آغا سر امیشه گردی دون جوکنگ دون جوکنگ ایس جوکنی جینی زا بایفرین نساتم بایفرین داگه تو وای چی داگه سر شپا و رز وز دباندی داگه سر یو زی جوان دوکا سو زا الحمدلله مسلمانم شاید دا سوشل میڈ پا سوشل میڈیا که هر سوک فکر وکی چیز چیری نتا سا کارو نکی چا سر کردی نکردی بات نو انگین سای کم تو مای لائف اوکی سای آفتر شنی نیا کمین آفتر مینا فیش پاک حلال مینا پاک حلال نکا بس اوکی وان گیم بیا اللہ سلام انگین لائف تا اوکی اوکی پنشمنٹ کی وما توائی شیرین آئی لائک یو او کما دیتا بیا تا چی پیار پنشمنٹ چی دو زیکم اوکی پلی دا گیم فرس اوکی پلی دا گیم فرس پر چا خو نیوا کی نل رہے توبا می دی چو ویلر تو بگار اکڑے او کلام دا گورا ما پنشمنٹ کی کٹ کئی دا والی پنشمنٹ کی میں کٹ کئی پرون یہ چالے گیم کی دا خپل رور سر میچ کل ڈاکٹر سر بیا دے دا گیر کڑے وی نام دا ماشمان آواز عزیز استا ماشمان دے نا نه ما ماشمان چی ته توبه خوده ما ماشمان نشته وید ولی توبه باسه خواده لرین و ماشمان ولی توبه دا خو دختای تالا خوشته I don't have children okay one minute I close the room one minute okay just one Okay. Oh. Sure, Amanu La Jenna. What? Tisha? Tisha? What's there, Sawala? The one that is one of the bell charts, Khatam. So, there's Sawala. Aure! This is a member of the Yerba Demjashin. Okay. ستانیٹ خراب تے پلیز تول می ڈونٹ ٹیل می سی ڈاکٹر سر روڈ ڈاکٹر ناو روڈ دے ویت پراؤڈ ہو سوائے ہم چادر تا زنگوالے ہو ای چم نو تا ما تا خیانت که؟ نه خدای دی نکی های امانا نا سنی میگی نوم دیرا نگلا سو او ٹھولے انجونی دیتا تا گفت که امان لا انجونی مینواد دیکا نا ٹھولے بابلا که از ما دا پارا ये टूट दे पारा तो टूट दे पारा ओ शेरने खोर के डेरा मने थैंक यू ज़ा ज़ाहिर रोज़ ना मने ना शाज़े सवाल लरा हाँ ओके दागा दागा ख़पल जवाब चिड़े से उर कवला चिड़े सो कॉल तला जिगे हुले रा जिगे सो का लगा लगा आखिर कास्ट बियाप करे चिन्नी वाके दिपेकर
اغي وخي نا نا شيرين شيرين شين اغي وخي شنا شيرين خذ ده تمام كان شيرين تاول شن واتكوز شاو اغي وخي زو بيرا جيكسو ما جيمنا بانكا وقت خبري ختمه نو ته به له موقع ډزې کوې پر خلکو خبره ختمه ده. تا ښه وخت نیوکې کوې. تا څه چی ویلې؟ ولې ښتا ما ویډیو وکته؟ ته زما ته مه ځغله، ته ما ته مه ځغله، ځان زما سره مه برابره وشه. تا ته راغلې وه، تا ته راغلی وه، پرون مې ویډیو وکته، تا ته راغلی ما ته چا مېشن کړی وه. زه ستا څه پوښتنه کوم، فیلان ګپ خبره ستا پر ویډیو باندې ده، ته ما ته مه ځغله. هغه وایي امان الله جان ته پر ما نیوکې کوي، ته ورته وایي وو وایي ته پت کړې ده. یو جواب بیا ورنه کړې ورته ولې؟ بس مشر نه نیوکه دوستانه اخ نه ده. ځه وایي سپینه سپوږمۍ لاس دلې وایه، لا سلوى بيا بلا سلوى انجل لايف دا سبين سبوش ماي ويا لا زيني نمانم نا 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 قدري بانش من راك دا سخوني كي لا سلوى سبين سبوش ماي دو جلا سبو پر سار تيكا مباري سايب او دريا اما مباري سايب او شلواري ويزا مباري سايب زه مبارز یم. او دلته څوک ته د شعر وایه زر ځلې خفه شوی، نه پوهېږم چې شعر دی د څه دی خفه شوی. امان الله ته ماته یو شعر وایه. وای وای د موسکا ته خو دې وګوره شنی ته شعر وایه که زما سره جنګ نه ده. خو شعر راته وایه به که ده وای موسکاتا خود گو گورا موسکاتا خود گو گورا سیدا موسکاتا گیتا ندل دلی خان زده وای بیرته د سره وخان وای وګ نه بخانده ګوره په شعر کې. خو زه نه خاندم ته خاندې کنه. زه نه خاندم دا د شعر دی، ته باید نه خاندې پنشمنت کې. خد شعر وم شعر وای خاندې بنا. خو ته خاندې کنه. زه نه خاندم، زه کوشش کوم تا وخاندم ته به نه خاندې، دا ستا پنشمنت دی. خیر ته کوده بسم الله. وای پیره دې موسکاته خو لږ وګوره. بلا دی موسکا تا خلو گورا بینا موسکا نیو نیکلی بلا موسکا نا غلط دی ویل شیر خد چی شیو وی دا موسکا پیرا دا موسکا ایزا لیو نیکلی ام دیسیو ہے آواز دی نرازی اوکی شیر علی اوه امان الله امان الله غوساسو اواز من دزی و رازی وی پیرا دی موسکا تا خو گورا پیرا دی موسکا تا گورا بیرا موسکا نیو نیکری
شیر بچک دا غسی وای زه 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 اوکے زه تا ورته لونګی لته بیا به سبا د خیر میچ کوم ډیر زه خدای په امان شې خدای په امان مبارک صاحب او ډیر ګوله لګته ډاکټر اسرار سره میچ کې ډاکټر ویټ فور یو بیخ موزه